یو بل مثلا دلته علماء ذکر کړی دا وغه دا لکه بدی باندې اولنۍ مسله چا کړی د نوغه علامه سیوطی کړی دا علامه سیوطی رحمه الله مشهور عالم دی او ډېر کتابونه یې لیکلي دي هغه لیکلي دي دا په 9 صدۍ کې تیر شوی هغه د نبی صلی الله علیه وسلم نو د یو پیغمبر مور او پلار او کافران په دنیا کې نه تیر شوی دی باندې اولنې قول چا کړی دی علامه سیوطی رحمه الله تعالی دې آیت لاندې یو غد بحث کړی دی چې وتقلبک فی الساجدین نو هغه چې د نبی صلی الله علیه وسلم مور او پلار چېونو وي دا مسلمانانو دا یو ډلې د علماو دا قول لې لکه په سعودي عرب کې عالم تر شوی دی علامه محمد امین شنقیطی رحمه الله یو تفسیری لیکلی دی اجواء البیان فی تفسیر القرآن بالقرآن ډېر ښه تفسیری لیکلی ناشنا نو علامه شنقیطی ډېر ترجیح ورکړی دا او دا آیتونه راوړي دي عمومات راوړي دي چې الله په دې قرآن کې ځای په ځای فرمایلی دي وې د پیغمبر علیه السلام مور او پلار چې وکنه دا د اهل الفترت نو اهل الفترو یعنی دا په هغه زمانہ کې الله پیدا کړی وو د دنیا نه ترې دي چې په هغه زمانہ کې پیغمبران دنیا ته نو راغلي نو د اهل الفترت په معنی کې د علماء رائے دا یو خو چې پیغمبر وته نه راغلی کنه نو دیو باندې کې د علماء رائے دا چې دونه به الله په قیامت کې امتحان والی قیامت کې به امتحان والی کې د قیامت امتحان پاس کوشته به جنت ته بوزي او کوئی قیامت امتحان فیل کوشته به جهنم ته لاړ شي نو هغه وی چې دا د اهل الفترت نو د نبی له سلام مور او پلار او وی په قران کې الله په سوره یاسین کې وی چې لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون پیغمبر علیہ السلام ته تعالی دیر پر را لګلې چې هغه قوم ویره چې ما انذر آباؤهم چې هغه پلاران نه دی رولې شوی د الله طرف نه مطلب پیغمبر وته نه دی راغله او غافل دي وې دې معلومیږي چې پیغمبر نو راغله او دویم دا ده په دې سورې سجده کې الله فرمایي چې لتنذر قوما ما اتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون دې آیت هم دغه مطلب ده دریم آیت پیش کړی د سورې سبا وما ارسلنا اليهم قبلك من نذير وې دا آیتونه دلیل دې خبره ده چې دا د فترت په زمانه کې وفات شوی او د پیغمبر نو راغله قیامت کې به الله امتحان لیو کې د جنت ول ورکی او بیا وی دویم ډله د علماء دا وی چې حدیث کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه تپوس شوی دی یو صحابي راغی تپوس یې وکړو ول الله پیغمبر اين ابي دې مسلمان شوی لکه سړی وګنه نو یو روایت ده یو بعض علماء د يهودي خدا خبره غلطه ده یعنی دې مسلمان شوی دی صحابي دی راغی د نبی رسول الله نه تپوس کوي اين ابي زما بلار چرته بلار وفات شو د کفر په حالت جاهلیت په وخت کې وفات شو نبی رسول الله ویل ابوک فی النار ستا بلار په ور کې دی بس سړی ډېر زیات ویری دا نو نبی رسول الله والسلام چې ګره دی ویل چې ډېر ویری کنه نو به ته आवाज وکړي د روان شو आवाज وته کول دی خراشه دوباره وته ویل ان ابي واباك فی النار زما بلار او ستا بلار دونه پور کې دا دې لپاره چې د ته وی چې ګوره یواز ستا بلار خبره نه ده د جاهلیت په دور کې چې کم خلک هم د دنیا نه تللی دی او ایمان نه دی راوړی نو بس دا ټول پور کې دي هغه تسلی ورکړه چې واځ ستا بلار نه دی بلکې زما بلار هم پور کې دی ان ابي واباك في النار زما بلار او ستا بلار دونه پور کې دي دا حدیث امام مسلم نقل کړی دی او صحیح حدیث دی په یو حدیث کې دا راغلی دی او دا د حدیث دی چې لګي واځ امام مسلم نه نقل کړی دا امام ابو داود نقل کړی دی امام احمد بن حنبل نقل کړی دی ابن حبان نقل کړی دی امام بهقی نقل کړی دی مسند ابو یعلا نقل کړی دی مسند امام بزار ټول نقل کړی دی صحیح حدیث دی چې نبی رسول الله مدول چې ان ابي واباك في النار زما بلار او استاد بلار ځوان سي یا پور کړي په یو حدیث کې امام مسلم دا حدیث نقل کړی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې استاذنت ربي ان استغفر لامي ما د الله نه اجازه ته وغوښته چې الله ز خپل مور له مغفرت او بخنه وواړم نو فلم يأذن لي الله ما اجازه ترانه او بیا نبی له سلام وی چې واستاذنته ان ازور قبرها
به ما د الله نه اجازه وغوښته چې الله زه د قبر زیارت لاړ شم نو فاذن لي مال الله اجازه راکړه چې لاړ شم. وې دا حدیث هم صریح دی په دې خبره کې چې نبی رسول الله وایي چې ما د مور د لپاره مغفرت او بخنه غوښته خو الله مال اجازه رانه. ما كان للنبي والذين امنوا ان يستغفروا للمشركين. پیغمبر خود مشرک او کافر باره کې منع شوی دغه لپاره بخنه نه غواړي کنه. بهرحال دا د بلې ډلې د علماو رائے ده، اکثر علماو رائے ده چې نبی رسول الله د پلارانو نیکه چې کوم سلسله نسب دی کنه نو د معد ابن عدنان ته چې کله خبره ورسي نو د مخکې بګي دغه راغلي مسلمانان بګي تیر شوی دي خو د معد ابن عدنان نه وروسته بیا بګي مسلمانان نه تیر شوی. او د ابراهیم د پیغمبر علیه السلام د پلار چې کوم دور او د مور نو په دیو کې د ابراهیم علیه السلام دین دیو تر رسیدلی و. د مکه د مشرکان چې د ابراهیم علیه السلام دین ته رسیدلی و دیو نه مانه. ډیر د خلکو چې په زمانه کې موحدین او هغه په ملت ابراهیمی باندې هغه شرک نه وکړي. د ابراهیم علیه السلام دین خو د هغه زمانه نو چې ګنې دیو د دین نو راغله. د ابراهیم علیه السلام دین و تر رسیدلی و خو بچا منل او چا نو منل. لکه ډیر د خلک تر شوی موږ درس کې ویلو چې هغه موحدین د جاهلیت یو بګ زید ابن عمرو ابن نفیل د سعید ابن زید رضی الله عنه بلار چو کنه نو ډیر بګ د خلکو چې هغه د سره غیر الله ته سجده نه ولګولې دغه هغه د ابراهیم علیه السلام دین در رسیدلی او په توحید باندې و دیو د دین نو منل. بهرحال د پیغمبر مور او بلار دی په دې کړه بحث نه دی وکړ خو هغه سبب یو چې سب پیغمبر علیه السلام ویلي دی او موږ ته په صحیح سند را رسیدلی دی. بس دغه بګ لیکلی دی امام ابن کثیر ماجیګر ما ابن کثیر د خراسانونو په موبایل کې مې راوړاو نو هغه په کې لیکلي دي چې الجمع بین الآیات والاحاديث د دې احادیث او د آیاتونو په منځ کې چې جمع راولین وي هغه د سیدا چې به ان يكون الله تعالی اعلم نبيه انهما لا يؤمنان چې کې دې شي چې الله پیغمبر خبر کړي چې دا ستامور پلار خود اهل الفترت نه وو او د اهل الفترت نه الله په قیامت کې امتحان لري نو که امتحان پاس کو جنت ته بځي او که امتحان پاس نه کو جهنم ته بځي. و پیغمبر علیه السلام چې دا خبره کړې ده کنه چې ان ابي و اباك في النار زما بلار او استاد بلار دوه پور کړي او د بل حدیث راغلی چې ما د استغفار اجازه ته وغوښته الله تعالی اجازه رانک وای کې دې چې الله خپل پیغمبر له خبر ورکړي چې استاد مور او بلار نه الله په قیامت کې امتحان لري او دغه امتحان په پیل کې نو ورته بځي وایي چې پیغمبر دا خبره کړې وې دا هغه پیغمبر مور او بلار دي کنه چې هغه امام الانبیاء دی هغه سید ولد آدم دی هغه افضل البشر دی او الله بو اول جنت دروازه کولاوي اول به جنت ته پیغمبر علیه السلام داخلي نو کو الله مور او بلار بخینو الله د قدرت نه خو بعید نه ده خدای الله قانون دا دی چې ان الله لا یغفر ان یشرک به ويغفر ما دون ذلك د پیغمبر سره محبت په خپل ځای غوړي لکه اوس یو سړی د پیغمبر سره محبت کوي او دومره حد ته ورسیږي نه چې پیغمبر ته الہ او معبود وي نو دا جایز ده امینه نه ده جایز کنه. د پیغمبر خپل یو مقام دی پیغمبر به د الله مرتبه ته نه رسي دا ټیم خو وخت نه دی جوم بسو ده او باندې پیغمبر به د الله مرتبه ته نه رسي. د پیغمبر سره محبت کول د ایمان حصہ ده او په دې محبت کې چې انسان ځان وسوځي او ځان لوګي کې او ځان ویني کې دام کم ده وره خو محبت بعد دوی حد ته نه رسي چې توله د الٰه مرتبه ورکې د معبود مرتبه ورکې دی مرتبه ته نه رسي چې پیغمبر علیه السلام د تر ابو طالب په باره کې وی چې دا په جنت کې ور حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا چې کله نبی علیہ السلام د تر وفات شګنه پیغمبر علیہ السلام ډیر زیات خپه شو وی به وی چې لاستغفرن لك ما لم انه عنه زما تر زبستان د پاره د هغه وخت پورې مغفرت او بخنه د الله ونه غواړم تر څو چې زما نشوي نیم د الله طرف نه ځکه پته خوته نو الله دو آیتونه نازل کړو یو د سوره قصص آیت ده 56 نمبر آیت الله تو فرمایل چې انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو اعلم بالمهتدين. پیغمبر استاد خپل تر سړي رمینوا ډېر محبت دیو خو د محبت مطلب دا نه دی چې ته بچا ته هدایت هم غني کولای شي هدایت به مستقبل لاس کینا ستاګر صرف خلکو ته لار خودل لار سموللی
اوس په دې لار روانول د الله کار. انک لا تهدی ته هدایت نشي کولای ته په سم لار باندې نشي روانولې من اغسوک احببت جستا وسره مینی ولكن الله يهدي من يشاء لیکن الله هدایت کوي چاته چې واړي او هو اعلم بالمهتدين او دا الله تعالی خپو هده خو ته معلوم دی هدایت مندون کی خلق چې کوم خلق د هدایت قابل دي بچا کې د هدایت زیشته د خلق الله پیژني الله ته هدایت نصیب کوي. او الله الیس الله باعلم بالشاکرین د حبشین او سړی راغله د تکتور د رنگ نه تکتور غلام دی او د نیکنو مم نه دی معلوم څه د پلار نوم معلوم دی بلال ابن رباح بس د اسماء الرجال لا ټول کتابونه چې لټ پلټ کې کنه د بلال لجن هو د نیکنو مم په کې ونه ګوري د نیکنو مې چاته نو معلوم خو څومره اوچت سړی دی نبی له سلامت وي بلال وي څه عمل کې وای چې جنت ته تللی وم د معراج پشپ باندې وای ما ستاسو خپل کشاره واورېده څه عمل کې د اوچت مقام ول الله ورک مکه چې فتح کړهانو دغه تور حبشي غلام د کعبه سر ته وخېجاو ول اذان وکا الله ته معلوم دی الله الیس الله بعالم بالشاکرین ولی الله ته شکرګزار خلق معلوم نه دی الله نه پیژني سر چا کې د ایمان زیب کې دی الله ته ایمان نصیب کوي چا کې زې نشته وته نه نصیب کوي نو الله ته معلوم دی هو اعلم بالمهتدين. دویم آیت چې الله نازل کړه د سوره توبه آیت ته 113 نمبر الله فرمایل چې ما کان للنبي والذین آمنوا ندی مناسب د پیغمبر د پاره والذین او دا کسان د پاره چې ایمان وروړي دي اي استغفروا للمشرکین چې بخنو غواړي د مشرکانو د پاره ولو كانوا اولی قربا اگر کدا مشرکان خوندان د خپل ولی او رشتہ داری من بعد ما تبين لهم پس داغینه چې ښکار شي واضح شي دی وتا چې انهم اصحاب الجحیم چې دی خوندان د جهنم دي. د پیغمبر د پاره جایز نه دي چې د خپل رشتہ دار مشرک د پاره د الله نه معافي وغوړي دا ول جایز نه دي ګوره د مؤمنانو د پاره جایز نه دي بس پیغمبر علیہ السلام داغینه پس بیا منش به ول معافي نه وغوښته د الله نه به ول د الله نه معافي. محمد ابراهيم محمدي